The quarrel is settled. شخړه خواره شوه. شخړه خواره شوه. At least give me a break. کم نه کم یو کڅوړه خو راکا. کم نه کم یو کڅوړه خو راکا. He unknowingly hurt me. هغه په ناپوهۍ کې زه خفه کړم. هغه په ناپوهۍ کې زه خفه کړم. He is very close to me. هغه ماته ډیر نږدې دی. هغه ماته ډیر نږدې دی. Will you do me a favor? آیا ته به په ما یو ملاحظه وکړې؟ آیا ته به په ما یو ملاحظه وکړې؟ He informed the police. هغه پولیس له اطلاع ورکړه. هغه پولیس له اطلاع ورکړه. You came late. He left. ته ناوخته راغلی. هغه لاړو. ته ناوخته راغلی. هغه لاړو. Meet me before leaving. د تلو نه مخکې ما سره لیده وکړه. د تلو نه مخکې ما سره لیده وکړه. It was bound to happen. دا خو کېده وو. دا خو کېده وو. You made me tell a lie. تا په ما دروغ وویل. تا په ما دروغ وویل. What if I am caught out? که زه چا ونیولم نو بیا. که زه چا ونیولم نو بیا. She was irritating me. هغې زه تنګولم. هغې زه تنګولم. Truth is always better. رښتیا تل ترخه وي. رښتیا تل ترخه وي. He was being oppressed. په هغه ظلم کېدو. په هغه ظلم کېدو. A problem has occurred. یو ستونزه پیښه شوې ده. یو ستونزه پیښه شوې ده. This is wrong to do it. دا کول غلط دي. دا کول غلط دي. I think you are right. زما په خیال ته صحیح وایې. زما په خیال ته صحیح وایې. I want to do something. زه څه کول غواړم. زه څه کول غواړم. Do you need something? آیا ستا څه پکار دي؟ آیا ستا څه پکار دي؟ I found the boy guilty. ما هلک ګناهګار ومندو. ما هلک ګناهګار ومندو. Anwar is being selfish. انور خود غرضه دی. انور خود غرضه دی. I have turned 18. زه د 18 کالو شوم. زه د 18 کالو شوم. The smell of the gutter. د لختي بوی. د لختي بوی. What's there to shout? په دې کې د چغو څه خبره ده؟ په دې کې د چغو څه خبره ده؟ That's where she lives.
هلته خو هغه اوسیږي هلته خو هغه اوسیږي Don't show me tantrums ماته نخرې مکوه ماته نخرې مکوه I am anxious about you زستا په حقله فکرمند یم زستا په حقله فکرمند یم Your work will be done ستا کار به وشي ستا کار به وشي How were your holidays ستا چوټیانې څنګه وي ستا چوټیانې څنګه وي Even I didn't let come تر دې پورې چې ما هم راتلو ته پرې نه ښود تر دې پورې چې ما هم راتلو ته پرې نه ښود You could have told me تا ماته ویلی شو تا ماته ویلی شو To hell with your love ورکه دې شي ستا مینه ورکه دې شي ستا مینه I have been here since زه د هغې وخت راسې دلته یم زه د هغې وخت راسې دلته یم It might rain tomorrow شاید چې سبا باران یي شاید چې سبا باران یي You keep this with you ته دا ځان سره کېدوه ته دا ځان سره کېدوه What's wrong with Ali علي لا څه چل وشو علي لا څه چل وشو He was sure of success د هغه په بریالیتوب پوره باور و د هغه په بریالیتوب پوره باور و Don't just stand there دغلته مه ودرېږه دغلته مه ودرېږه This pen belongs to me دا قلم زما دی دا قلم زما دی There is no need to go د تللو ضرورت نشته د تللو ضرورت نشته If possible forget me که کېدل درنه نو ما هېر کړه که کېدل درنه نو ما هېر کړه I was just to meet you زه تا سره میلاوېدو واله وم زه تا سره میلاوېدو واله وم We exchanged hot words مونږ د یو بل سره شر وکړو مونږ د یو بل سره شر وکړو It drizzled last night پرون شپه نری باران وشو پرون شپه نری باران وشو Can I have my seat now آیا وس براته خپل سیټ میلاو شي آیا وس براته خپل سیټ میلاو شي Where are you staying ته کوم ځای پاتې شوی یې ته کوم ځای پاتې شوی یې Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.